Bismillahirrahmanirrahim. Nun biz ye ders program chi de triglyceride ne de de shahmiyat ul zakhirevi shakl umda bar triglyceride jo hui pe dik smat ki wa ul je triglyceride par sakhtuman bani aw andaran do hui pe kemeri zangar ka ban bahas kulu nu melam sta ders pe sta sta khoshi war u gaz rab sudanun biz new ders ta chara triglycerides ye triglyceride na مخکمه هم وویل که چیر پتی اسید ده گلیسرول سر ایستر جور که ده ترای گلیسرایدونه دی شهمیات ده انسان و بدن که پنا محدود اندازه بانی زخیره کیره بل ده دوی زخیره و بوت ضرورت نداری لکه پروتین او گلوکوز او هم دارنگه ده انرژی هم در دیر شمن بیده نه کلوکالوری انرژی در گرام چه خلاص ترازی نو مرته چې خپل بدن کې کم شحمیات وینو یا په دوران کې یا په انساجو کې همدا شکل چې شته ټرایګلیسراید دی کولیسترول هم شته فاسفولیپید هم شته غټه برخه چې شته ټرایګلیسراید دی نوې پنځه نوې فیصد یې ټرایګلیسراید جوړوي ټرایګلیسراید کې دوه شی شته یو ګلیسرول او بل درې نه پټي اسیدونه دغه ته اول کاربن وایي دې ته دوهم دې ته درېم دا ګلیسرول پر مول باید تاسو هیڅ کله هیر نه کړئ دا هم په ټرایګلیسرایډو کې ګلیسرول شته هم په فاسفولیپیډو کې شته بیا به د خیره دې سمستر په اخره کې ووایي چې دا څه رقم د ډای هایدروکسیسټون فاسفیټ څخه لاسته راځي نو که موږ ته سیګور دا چې شته ګلیسرول دا اول کاربون دوهم کاربون دریم کاربون همداسې الفا بیتا الفا هم ورته وایي ستاسو یو محصل پوښتنه کړې وه چې دا آیا یو کندی یا د الکول په خپل ځان کې د الکول ګروپونه لري دا مشتسی بیا وایي چې کدای شي مشتسی دی دای هایدروکسی اسیتون څخه چې په خپل یو چې شته یو کندی دغه څخه لاس ته راوړو خو په خپل کندی جوړش نه لري ولې کدای شي د مونوسکرایډ څخه لاس ته راوړل شي مشتسی دا دی ګلیسرول ولې دی چې ګلیسرول یو ډول الکول دی پټ اسیدونه مو مخکې ویلي وو تېره ورځ موږ تاسو ډېر زیات بحث ورباندې وکړ چې دا الپاتیک کاربوکسیلیک اسیدونه دي که چیرې درې پټې اسیدونه د ګلیسرول سره ایستر جوړ کړي دا څه شی لاسته راځي ټرایګلیسراید وایي دغه لومړنی پټې اسید چې دلته یو ځای کېږي هغه څه شی معمولا مشبوع پټې اسید وي هغه انزایم چې دا یو ځای کوي هغه معمولا څه شی مشبوع وي دوهم چې هغه غیر مشبوع وي دا موضوع بیا سس باید په فاسفولیپیډو کې هیره نه سي په دې کې بیا ایچ ډي ایل او لیسیټین دغه موضوعات دلته بیا ډېر زیات راځي ایزینشل پټي اسید په دادوم کې درېم کېدای سي سچوریټډ وي او یا کېدای سي ان سچوریټډ وي دا د موږ تاسې ګلیسرول یا ګلیسرین لرو درې نه پټي اسیدونه لرو د دوی سره ایستر جوړي او چې جوړي ټرای ګلیسراید همدا ډول باندې درې مالیکول وبزنی ایستل کیږي دا چې شته ټرایګلیسراید زموږ تاسو په بدن کې چې کوم شحمیات دي دا کوم چې خورو دا غوړي د دې وي شحمیات په پنځه نوي په سره په سره کمی په داسې ټرایګلیسراید په شکل دا موږ تاسو دا واز ګلرو تر جول لاندې په انساجو کې په حجراتو کې ټول دا سه ټرایګلیسرایدونه دي نو څونه مهم څه ولې باید موږ تاسو پر مول زدای بل سمستر کې بیا واځ دا څنګه انرژي جوړي استاس دوان سیمپیان مرسا د بشمی په مدګی کې و هغه ته مده موضوعات تشریح کړي سره کوم شحمیات انرژي جوړي دا به خیر مرسم دا موضوعات وروسته په تفصیل و وروسته نو ابتدایي ساختمانونه دي په شمول تیر وخت کې سمستر کې بیا ټرایګلیسراید څخه انرژي وای او استاس ساختمان یې زنه دغه بیا ډیره بد خبره ده نو ګورې ټرایګلیسراید کوم ځای کې ډیر ذخیره کیږي په شحمی انساج کې په ډیپوس مثلا تاسو حیوانات وګورئ چې ډیر چاغوي دا د بچک یا د هیپ ایریا ډیره غټ وي همدارنګ په نور انساجو کې تر جل لاندې په ټولو حجراتو کې په یوه اندازه باندې شهم ذخیره کیږي حتی کیدلی شي مثلا موږ تاسې په عضلاتو کې لا شهم وینو شهمي انساجو ډېر کم شی شته اډیپوسایټ شته کم شته وړیا اډیپوسایټ یا پټ سیل ډېر زیات دی دا پټ سیل هم ټرایګلیسراید جوړوي هم یې تجزیه کوي یعنی پټ سیل شته هغه دا کولی شي داسې انزایمونه لري پټ سیل کې چې دا پر ده باندې نصب کړي هغه انزایم څه شي وایي اسایل ترانسپریز بیا به د خیر ووایو
پټ سل کې سره مثلا څوک شحمی غذا خوري شحمی اسیدون ځنی په هضم یا به مرسی هضم وایو سایل ترانسپریز انزایم څه کار کوي کوم انزایم اسایل ترانسپریز دا په پټ سل کې سره نو ترانسپریز په څه وبولي دا دا کار کوي چې په ده باندې پټ اسید نصب کړي همدارنګه لایپیز انزایم شته بېده بېده څه چې کوي ځینې شته کوي فرض مثال ګلوکوز حجرا ته داخل نه شي یا ګلوکوز څوک ونه خوري انرژي زیات وخت لپاره څوک غذا ونه خوري نو شحمیات هم تجزیه کېږي او په دا رقم لایپیز انزایم یې بیا تجزیه کوي دا ګورې یوه ډیپوسایټ حجرات دی دا حجرات داسې ډېر غټ واکیول لري په دا واکیول کې څه شي ذخیره کېږي شحمیات ذخیره کېږي کوم شکل یې ټرایګلیسرایډونه دا په شروع کې خالي واکیول څومره چې شخص وزن زیاتېږي څومره چې شحمیات ډېر خوري دا ټول واکیول شحمیات نیسي دغه هسته څه شي کوي او ډېره کوچنۍ کوي که نور شحمیات هم څوک ډېر زیات خوري کېدای شي د حجره خپله هسته بیخي د لاسه ورکړي ډیجنریټ شي هغه شحمو ته بیا څه شي وایي سیلولایټ وایي د هغه ویلې کول بیا ډېر ستونزمن دي مثلا ځینې خلک چې ډېر چاق شي بیا نو ټرایګلیسرایډ یې په اسانه نه ویلې کېږي موږ ته چې ګورې په ټرایګلیسرایډ یوازې په حجراتو کې نه وي ذخیره همداسې کایلو مایکرون بیا په کمپاونډ لیپیډ کې وایو په دوران کې ګرځي په دوراني انساجو کې موجود وي مثلا دا پلازما ده مثلا په دې کې د وینې رګونه دي موږ ته اسي شحمیات وینو دغه ټرایګلیسرایډ چې موږ بدن کې شته هغه څوک چې نورمال ټرایګلیسرایډ دي دا داسې کتل کېږي مریض ته معمولا شپږ ساعته یا په شحمیاتو کې څوارلس ساعته ته وایي چې شی مه خوري بیا د ټرایګلیسرایډ کتل کېږي تر یو نیم سل کم دا نارمل دی که دغه په اندازه د یو نیم سل او دوه سوه تر منځ وه دا بارډر لاین دی دا خلک باید د شحم خوړل اکسرسایز کول چې شي دوامداره کې شحم خوړل را کم کړي او اکسرسایز کول زیات کړي که چیرې له دوه سوه څخه تر څلور سوه نه نوي پورې دا ډېر های دی په دغه وخت کې موږ مریض ته دوا شروع کړو پینو بایبریټ شروع کړو جیم فیبروزین ته شروع کړو بیا به د خیر تاسو فارماکولوژي کې وایاست چې د ټرایګلیسرایډ لپاره کومه دوا کاریږي تر پنځه سوه زیات شي بیخي لوړ دی ډېر زیات خلک هایپر ټرایګلیسرایډیمیا لري ټرایګلیسرایډ زیاتوالی په خپله زړه ناروغۍ لپاره یو خطري فکټور دی کېدای شي بلډ ویسل ډېر نیرو کې اتیروسکلروسس لپاره زمینه مساعده کې مهم شریانونه لکه د زړه او یا هم د دماغ په داسې ډول باندې تنګي یا قلبی حمله یا دماغی حمله رامنځته کوي نو دا و د ټرایګلیسرایډ د ساختمان په اړه لنډ وضاحت اوس راځو د شحمیاتو یا د لیپیډونو کیمیاوي تعاملات په دې کې درې شی ضروري دي هایدرولایزس دی سپونیفیکیشن دی رینسیډیټي ده هایدرولایزس شته وایي تجزیه ته وایي هغه استر بام چې دغه تجزیه کېږي څه شي په واسطه باندې د لایپیز انزایم په واسطه باندې دا لایپیز انزایم هم په عظیمي سیستم کې شته موږ شحم خورو باید دا هضم شي هضم موږ تېره ورځ وویل چې ماکرو مالیکول په څه شي اوړي په مایکرو مالیکول باندې اوړي نو ټرایګلیسرایډس باید اول پټ اسیدونه جلا شي هغه کوم انزایم جلا کوي لایپیز لایپیز انزایم چیرې شته په سلایوا کې هم شته په ناړو کې شته پانکراس کې شته همدارنګه دا په انساجو کې شته کایلو مایکرون کې شته دغه څخه په انساجو کې بیدا څه کوي شحمي اسیدونه ازادي نو دغه سې لایپیز انزایم شته هغه کوم بانډ ماتوي دغه بانډ استر بانډ ماتوي چې ماتې کوي پر یو مالیکولونه د ځان سره داسې دي ځان سره اوبه لري په دغه ډول باندې یو شحمي اسید ځین جلا شو ګوره یو هایدرولایزس دی شحمي اسیدونه ټرایګلیسرایډ ته ځي کیږي دا ګوره واسه بل بیا به موږ ته چې وایو چې په کولمو کې چې کوم لایپیز انزایم دی د دغه دوهم څخه پټې اسید نه شي ایسته کولی نو بیا همدغسې مونوګلیسرایډ په شکل باندې د انټیروسایډ ته داخلیږي لایپیز انزایم چې دی هغه د اول څیم کولی شي د درېیم څیم کولی شي ولې د دوهم څخه یې نه شي کولی نو ګوره چې لاسه ځینې راغله ده دوانې پټې اسیدونه او مونو ګلیسرایډ یعنې څنګه ګلیسترول چې یو دانه پټې اسید لري په انساجو کې بیا چې داخل شي دغه هم ځینې ایسته کېدلی شي ولې په کولمو کې یوازې د اول او درېیم څخه موږ پټې اسید ایسته کوو
بل سپونیفیکیشن دا موضوع کوئی ډیر واضح او معمول ده چې د شحمیاتو یا کچیر موږ ته ټرایګلیسرایډ راوخت کله چې موږ شحمیات معمولا یا دوه هغه څخه مو زیات مطلب ټرایګلیسرایډ وي ځکه زیاته برخه څه شي دي ټرایګلیسرایډونه دي کولیسترول دا شیان ډیر کم دي په کښې کې نو د کچیر موږ تاسې ټرایګلیسرایډ یا شحمیات د الکلي په واسطه باندې تجزیه کړو څه شي لاسته راځي صابون لاسته راځي تاسې وګورئ ډیر زیات خلک هډوکي کولمې هېڅ خو به مختلف صابونونه جوړوي دلته که موږ تاسې وګورو دا دی دا یو ټرایګلیسرایډ دی او دا الکلي ده سوډیم هایدروکسایډ دا څه شي کوي دا ګروپونه ماتوي وبخښئ دا ګروپونه ماتوي چې ماتې کړلې څه شي ګوره ازاد شو ګلیسرول ازاد شو راځي پاتې شو دغه ګروپ دغه وایي چې راځي ده سره یو ځای کېږي هایدروجن پکښې ګوره هایدروجن دا به ګلیسرول شي او پاتې شو دغه برخه دغه برخه چې پاتې شو دا څه شي سره تعامل کوي د سودیم سره دا بل هم د سودیم سره دغه څه شي دی صابون شو شکر تاسې چې کله هغه کالي چې غواړي وي یا لوښي چې غواړي وي یا خیره ولري دا خیره په خپله څه شي شهم دی که چیرې موږ تاسې په خیرونو کالو باندې اوبه واچوو هغه صحیح نه پاکېږي ځکه شهم په اوبو کې منحل نه دی ولې که صابونو سره واچوو صابون داسې کوي دغه د صابون دغه ګروپ چې شهم دی شهمي اسیدونه دي ګورئ دغه څه شي سره یو ځای کېږي په کالو کې دغه کومه خیره یا کم شام شي د هغه سره یو ځای کېږي او دغه ګروپ یې د اوبو په اوبو کې حرکت کوي په دغه ډول باندې هغه کم شام چې په کالو کې غرس دي یا خیره هغه څه شي کوي متحرکه کوي نو ټرایګلیسرایډونه یا شحمیات دا ډېر زیات خلک کوي پخوا به خلکو د دې په کندهار کې هم دغه صابون جوړوي دا هډوکي دا اوس هم پاکستان ته ځي هډوکي کولمې دا شیان د الکلي سره اچول کېږي بیا څه شي لاسته راځي ځینې صابون لاسته راځي صابون څنګه خیره پاکوي موږ ویل چې خیره څه شي ده په خپله یو شهم دی د خیرې شهمي برخه چې ده خیره چې ده یا نجاست چې مثلا په کالو باندې موجود دی هغه د اوبو په واسطه باندې یوازې نه ایسته کېږي ولې که موږ چیرې هغه راواخلو صابونو سره یو ځای کړو دغه د صابون د شهم خوا د هغه سره یو ځای کېږي او دا خوا په اوبو کې حرکت کوي په دې ډول باندې هغه شهم د خپله ځایه بې ځای کوي او بالاخره په اوبو کې موږ هغه کالو څخه لرې کوو بل موضوع چې ده رنسیډیټي ده دا د شحمیاتو خرابي ته وایي چې شحمیات خراب شي دغه رنسیډیټي څنګه پوهېږو چې شهم خراب شوي دي د هغوی خوند ډېر بد خوند شي ګوري خوندې خراب شي بدبویه شي او حتی د انسانانو لپاره دا څه شوي ټوکسیک وي ولې یو شهم د خپل رنګ بوی او خوند د لاسه ورکوي ګوري په دې کې رنګ هم شته ټیسټ رنګ بوی او خوند او همدارنګه د چانو لپاره دا ټوکسیک دی که چیرې یو شهم په ازاده هوا کې پرېښول شي په مربوط رطوب محیط کې پرېښول شي نور ته پرېښول شي یا ورې بکټریاوې مداخله وکړي او یا هم په مایع محیط کې کښېښول شي مثلا اوبه هلته زیات وي لکه مخکې چې مویسچر وویلې لکه دغه مختلفې غذاوې دي ګوره ډوډۍ د رنسیډیټي کړې ده نه میوه چات دي داسې شحمیات هم خرابېږي ګورئ مایع شهم جامد شي یا تاسې وګورئ بل دغه زموږ تاسې د سمبوسې او مایانو د پکوړې او دغه بل څه شي د ساره خوره پراټې چې پخوي تاسې باور وکړئ که یو ورځې وګورئ په دغه ژمي کې وبخښه دوبي کې دا د دوی غوړي په چاړه باندې نه پرې کېږي او دا ټوله دغه سرونه یې خلاص وي هوا سره مخامخ کېږي هر ځای چې ولي بکټریاوې او نور مواد مداخله پکښې کوي دغه رقم شحمیات خپل رنګ بوی او خوند له لاسه ورکوي چې دې ته څه شي وایي رنسیډیټي د دې میکانیزم دوه ډوله دي یو اکسیډیټیو دی او بل
هایدرولایتیک دی. هایدرولایتیک که مخکې موږ ته چې هایدرولایزز ویلي، باکتریا یو شمېر انزایمونه لري، باکتریال انزایم. هغه د دې باعث کېږي دا د باکتریا انزایمونه که چیرې د شهم په ازاده هوا کې پرېښل شي او باکتریاوې مداخله په کښې کې وکړي، د دغه ټرایګلیسرایډ د پارشل هایدرولایزز باعث کېږي، د قسمي هایدرولایزز، یعنې مکمل نه تجزیه کېږي. مثلا یو پټي اسید ځینې ایسته د هغه پر ځای بل ګروپ وصل شوی، بله ماده ځینې جوړېږي. بل چې دی مثلا اخر پټي اسید په هغه پر ځای بل ګروپ اضافه شي، یا نیمایي تجزیه، نیمایي غیر تجزیه، نو په دا رقم شهم خپل اصلیت ترلاسه کوي. بل اکسیډیټیو دی، که چیرې غیر مشبوع شحمي اسیدونه اکسیدای شي، هغه ډبل بانډونه چې شته واړي سنګل بانډ ته واړي، یعنې الکترون بل هم ورکول شي. یو ماده چې الکترون واخلي هغه څه کېږي؟ اکسیدایز کېږي. شحمي اسیدونه دي، مخکې چا ډبل بانډونه وه، موږ مخکې هم ویلي وو هغه شحمي اسیدونه چې هغه غیر مشبوع وي، هغه زیاتره په مایع شکل وي. وګورئ مایع غوړي څومره وروسته جامد شي، ولې؟ ځکه هغه اکسیدای شي، الدیهایدونه جوړي، کیتونونه جوړي، ډای کاربوکسیلیک اسیدونه جوړي. په دغه ډول باندې هغه ډبل بانډونه چې وه هغه سنګل ته واوړي. وګورئ دا یو اکسیډیټیو سټرس. مثلا دا نورمال غذا ده، ګورئ کوم دغه چې موږ ته چې وایو اکسیډیشن، دلته کېدای شي پری راډیکل تولید شي، لکه هایدروجن پروکسایډ، هایدروکسیل، سوپر اکسایډ. دا په خپل د دې باعث کېږي چې دغه سیل چې رامنځته کړي ډمیج رامنځته کړي. دغه موضوعات خو په صنعت کې ډېره دا موضوع مهمه ده چې دوی معمولا داسې شحمیات تولیدوي چې هغه دغه څخه مخنیوی وکړي، شحمیات خراب نه شي، بوی خراب نه شي، رنګ خراب نه شي، جامد نه شي. نو دوی داسې یو شمېر موادو سره یو ځای کوي تر څو دغه اکسیډیټیو ډنسیډیټي، چې مثلا مخکې مو وویل چې دغه غیر مشبوع شحمي اسیدونه په څه شي باندې واړي؟ په شحمي اسیدونو باندې او بعضې پری راډیکل تولید شي. دې د مخنیوي لپاره دوی یو شمېر مواد استعمالوي، هغه څه شي انټي اکسیډنټس دي. معمولا ګورئ لکه ویټامین ای، هایدروکوینون، ګالیک اسید، الفا نپټول، دا چې دي ډنسیډیټي څخه مخنیوی کوي. موږ ګورې په شحمیاتو کې ویټامین ای ور اضافه کوي، هایدروکوینون ور اضافه کوي، الپاناپټول، دا کیمیاوي مواد دي. دا بیبیزو د دې خاصیت لري هغه کم پری راډیکل چې تولید شوله هغه خونسا کړي. همدارنګه په غذاو کې یو شمېر مواد یو ځای کېږي انټي اکسیډنټ، لکه مثلا موږ ته چې د مایع غوښه ساتو، یا مثلا ډوډۍ که تاسې لیدلي بعضې خارج کې ډوډۍ تیار برګر ډوډۍ غونې هغه تیار ساتل شوي چې هغه دغسې خراب نه شي. نو بیا مختلف مواد په صنعت کې لکه پروپایل، ګالیټ، بیوتالیټ، هایدروکسیټولین، دغه مواد دي دا ورسره یوځای کوي چې دغه راډیکلس چې تولیدېږي دا خونسا کړي. زموږ تاسې په بدن کې وګورئ چې څوک ډېر زیات شهم خوري، د انسانو بدن کې شحمیات ډېر زیات دي. یو دغه شحمیات چې تجزیه کېږي دې تجزیه څخه پری راډیکل لاسته راځي، لکه هایدروجن پر اکساید، سوپر اکساید، هایدروکسیل، مخکې هم یادونه وکړه. دا د انساج د څه شي باعث کېږي؟ د ډمیج او زیان. دوی کېدلی شي التهابي ناروغي رامنځته کړي. یو شخص ژر زوړ کړي، مثلا خلک چې وزن یې زیات وي هغه نظر اخلي چې وزن یې کم وي ژر زړېږي. یو لامل یې دا دی چې دوی بدن کې شهم زیات شته، پر هغه باندې باکتریاوي، مایکروفاژونه، انزایمونه ژر تاثیر کوي، تجزیه کوي. تجزیه څخه په دغه وخت کې بعضې راډیکل لکه هایدروجن پر اکساید دا تولیدېږي. دا هایدروجن پر اکساید انساج د پاره زیانمن دی، حتی کېدای شي دا کینسر لپاره زمینه مساعده کړي. او بل ډېر مهم چې دی اتیرو سکلروزز، یا د وینې د رګونو بندوالی یا سختوالی دی. ډېر مهم پری راډیکل څه شي دی؟ هایدروجن پر اکساید دی، سوپر اکساید دی، هایدروکسیل ګروپ دی. دا درېیم باید زده وي، دا ډېر زیات تولیدېږي. خوشبختانه په انسانانو کې انټي اکسیډنټ هم شته. ګورئ زموږ بدن کې دوامداره شحمیات تجزیه کېږي. دې د خونسا کولو دپاره بیا انټي اکسیډنټ هم شته چې دا خونسا کړي.
مختلف انزایمونه دی هیدروجن پروکساید تولید شو باید بیته خونسه است هر وقت که دغه انزایم نو نو بیا کېدای سي دغه ایجینګ دا پروسه ژر رامنځته سي خو دا شیم باید یاد وي صحیح دی پری رادیکل تولیدیږي د هغوی دغه دپاره انټي اکسیډانټ هم شته ولې دا باید په توازن کې اوس که پری رادیکل ډېر زیات تولید سي بیا د انټي اکسیډانټ وس نه پرسیږي نو بیا کېدلی سي هغه مشکلات چې موږ مخکې یادونه وکړله د هغوی رامنځته کېدل زیات سي د دې لپاره داخلي انټي اکسیډانټ څه شي دي د هر انزایم به وروسته تخیر په تفصیل وایو سوپر اکساید ډسموټیز گلوتایون پروکسیدیز گلوتایون ریډکټیز گلوتایون کټلیز سایتوکروم یوریک اسید دا مو باید زده یي چې دغه انزایمونه پری رادیکل خنثی کوي او دا کېدای سي خارجي یو څوک دا واخلي ویټامین ای واخلي ویټامین سي ویټامین ای سلینیم مزګ زده کې وخوري میوجات سبزیجات په مثلا په انارو کې ډېر زیات انټي اکسیډانټ شته دغه پری رادیکل خنثی کوي موږ تاسو ته نمونې په ډول دې څخه یو گلوتایون راخیستی دی چې موږ راخیستی دی گلوتایون دا به د خیر دغه کې بیا وروسته ووایي د هر انزایم په تفصیل ویل کېږي دلته موږ تاسې مغز دومره وایو چې دا دې ګورې پری رادیکل جوړیږي بدن کې د هغو د خنثا لپاره هم انزایمونه شته سوپر اکساید ډسموټیز گلوتایون پروکسیدیز ریډکټیز داسې اوس دا کوم گلوتایون چې و دا د غوڅ یو انزایم گلوتایون چې دی دا یو پیپتاید دی دوه دانې سره یو ځای کېږي په خپل ځان کې یو د هایدروجن ګروپ لري یو اټوم لري دواړه دوه دانې لري مثلا په انساجو کې هایدروجن پروکساید تولید شو یو انزایم شته گلوتایون پروکسیدیز چې دی گلوتایون پروکسیدیز هغه دا کار کوي چې ده څخه هایدروجن واخلي پر ده باندې نصب کړي یا د څخه الکترون واخلي په ده باندې نصب کړي دا چې شته غواړي اوبو ته کله د خپل الکترون د لاسه ورکوي دی څه شو جي اس جي دی په ته بل وزن لپاره چې دغسې یو ماده تولیدیږي هغه خنثی کوي د هغه د خنثی لپاره بیا دی بېرته خپل هایدروجن د چارج څخه اخلي NADPH دی دا یو کو انزایم دی وظیفه یې څه شی دی الکترون ډونیشن دی څه شی دی الکترون ډونیشن دی چې دا یې په الکترون ترانسپورټ چین کې په تفصیل سره مطالعه کیږي دی بیا د طرف څخه خپل ځان دپاره څه شی اخلي هایدروجن دا کوم انزایم ګلوتایون ریډکټیز وګوره دا یو سیستم دی د ګلوتایون سره کوم پری رادیکل خنثی کوي موږ وایو چې ګلوتایون خپل الکترون ورکوي دته دا په خنثی کوي کوم انزایمونه په دې کې رول لري ګلوتایون پروکسیدیز ګلوتایون ریډکټیز دغه شیما سیس په کورنی کار کې شته دا به اتمیز د کړه د امتحان سوال دی چې سره کوم ګلوتایون پری رادیکلز خنثی کوي دا اگر شیما هم باید زده وي کوم انزایمونه په دې کې رول لري دا سوال زه په هر امتحان کې راولم که ژوند دوه خیره ده الله سره سم سوال انشاءالله خدای مهربانه وي وګورئ دا یو انټي اکسیډانټ وي د ځانه سره الکترون لري خپل الکترون څه شي کوي دته ډونیټ کوي او بالاخره هغه پری رادیکل په داسې ماده اړي چې هغه د حجراتو لپاره زیانمن نه وي نو په دې سره زموږ تاسې د درس پروګرام پای ته رسیږي اوس ستاسې توجه راغواړم هغه تاسې چې کوم سوالونه په ګوګل کلاس روم کې کړي وه ما یو څو سوالو ته جواب ویلی دی که چیرې کوم سوالونه زما څخه پاتې شوي وه بیا به هغه سوالونه په بل درس کې تاسې بیا راته یاد کړي بل درس کې بیا هغو ته زه جواب وایم نو د هغه ویډیو په کتلو سره زموږ تاسې د درس پروګرام پای ته رسیږي مننه ښه وخت ولرئ دا و نن ورځې درس پروګرام تر بل درس مو په مخه ښه وخت ولرئ مننه